بسم الله الرحمن الرحيم زبیا په دانش افغان ټي وي شي لتا سره خبرې کوم د مطلب زبان شي ای چې چرتا لوشي التا غرب خامخای دې مطلب دا ده چې چرشه انسانان اوسېږي چرشه ووډ کې اوسي چرشه د کور ول اوسي چرشه آبادی نو التا غرب خامخای غرب مطلب شور کچ کم کور شي ووډ کې واړه مشماني نو هغه بخا مخاش بشکي کته ورته چې غلای صاحب دایمه بیا ژغېږي کته ورته چې څملا دایمه بیا چکیږي کته ورته چې یار دا کار مکو دایمه بیا کوي کنن مانی سي سبا به کوي که سبا مانی سي غملې به کوي ګنټې بعد به کوي نو کور منچ دا د ایچ چتلوشي ال تکړبي نو دا خامخا دا خبرې په کور شي ردومي کور شي یو بل سره نارضګي ها راځي خو بیا ها سړی دا کور خبرې دي په کور شي ختموي بیا به تاسو سره موږ د مطلب زبان چې خبره کوو مننه شکریه.